کتاب سیریس نہ لے صحیح دی جی نو د ټول ناول د نور احساس پانداز کی یو څو شعرونه تاسو ته ڈالے داغه یو څو شعرونه ویني داغه یو شعر ما وران کړي او صدا سی وو زمون گاڑی کی ہنسی ہوئی پیشت دے زمون گاڑی کی ہنسی ہوئی پیشت دے منگل دی پسل را کی خورا دے کی مننا مننا دیر مننا اچھا جی نو دری سر سر چی دینے پرفارمنس خوبا زمان دو دیس بھائی مین پرفارمنس بزرور سو کما خونا یو ملی نغمه چې نن زه غواړم چې ملی نغمه چې نننې شپې حوالی سره د نننې ورځ حوالی سره د پښتو یو ملی نغمه زمونږ غنی خان صاحب د دې خاورې سره تعلق لرونکي دا وی یو کلام دی نه زه غواړم هغه به زم شامل کړم ته سره د غنی خان صاحب دا کلام دی د لاسونو پرکار به کاری خو یو ځای چې زه څنګه داسې ورکوم د لاسونو پرکار دا نو ماته به ګورئ داسې یو ځای داسې نه چې یو وی دا بل وی دا داسې نه صحیح نه دلالونو خزانی زما ساہرا در کی دی دترو نخانی زما اے زما وطنا اے زما وطنا انتظار ہو گئی نو ٹھیک ہے صحیح نا صحیح تھا جی اور صحیح چلے نا بیا روس کو تھینک یو سو مچ